او زتار اغه پور ولاړو ما یچ ور پوری کوزل ذری واچاولا پتا د یو غزل لیکلو نفس پخپل دیدار د مړې دونو ما زيره دم چې د ماکه کی چرته وانه لوسی ما خپل بچی زکه د کور نه بهر نه پرې خو ډیر ډیر حتیان چې را روان وي د میږي خوښ بسوي بلکې به غزل نه مخکې په بل غزل هغه سړی را پسې اوس ارمان کړي چې خپت لو په جرګو هم نه راتلو مازیګر هم داسې تیر شي ماخامونه ستړي ستړي بلها پښتانه مړ شو هلا امن شو ابشاره دا جنگ د مودو جنگ وو دومره زر نه خلاصېدو او زتار اغه پور ولاړو ما یچ ور پوری کوزل ذری واچاولا او ستایار انا د چتوخ کار دے سوک چ د چتوخ کار کوي تش برازی نه کنا دلی ون یار بال پور شو یا پلا رز پکانول زیارت نہ کنا او سرکا بے او مخام سر ترک کنا یا بیا بد مور پا زیارت نو گر زمیل کنا یا تسال مرا کوا یارا لا سن را کسا مندر میں ڈبوی لکنا او پریدا چخڑ سلا اپنیو سکنا یا پلا بزل جانال بڑے راو نازے دمکنا یا خلائی دبینو ڈکر آوڑا یا جنے پیار پسی بنگڑی خوڑ لی دینا او چمړ ولدن کې متاو او تاو یا غ بنگل می و سنگل ناراضی نا ال سب کی جانا نشتا کنا یچ می د تور زل پوارو وارو یا د چا بکارو چا واس غ کاونا خدای با پخپل مازی گر کی د چنارانو سرتا مخی جلالیا پر ان زما پا خواک ناستوی نند جامی دلوی سپر غستی دی او د پاسد و جنازی رالے اور آلے یا زما دیار جناز پیغل جنوڑینا دا مار ور مار ور گرزا کم پخلا کی دا ہندو بھی لور بیم آئے یا پر اللہ دا مالی دلیوی دلیوی نن با دی تور زل پیچیر تا باد وحی او یارا کو اس میں رسی دلے گرانا لکس بونگوی با دی پسر و لڑمو یا جانال زما پر زال زی گرانا وزد جانال پر زاہر طرف تزم چنل بن جانم لکلا او کلا یا نن می جانال دا تور لحد غان لوڑی او ڈولی اسر دورا اخکاری وا اخکاری کد لیلا مڑے دا قبر خوالوڑی او جولتا پو رستو رستو گورما او گورما یا لکا بیلا لے جوارگر چکور تزی چستا دا پلونو دا من دونو ما چستا د پلونو د مندونو ما زکه منزل فل د تلونو ما زکه یاغه قصه و نکړلا زکه یاغه قصه و نکړلا چې زه یې وستا اورېدو نو زکه یاغه قصه و نکړلا چې زه یې وستا اورېدو نو ما چې تتر لاړې زتر هم لاړ ما کل کې بیا دې وسېدو نو ما خد چراغ لې اشنا لاس تیرا کو
خد چراغ لی اشنا لاس دی راکو گینی نور دا پاسی دو نوما پتا دا یو غزل لکلو نفس پخفل دی دار دا مڑی دو نوما پتا دا یو غزل لکلو نفس پخفل دی دار دا مڑی دو نوما منصورا ما کلی که غم جوڑاو التا دا زر سنبالی دو نوما بس شیر شاف شار را سر دی شهاب دا طول ملگیر را سر دی دیر من نا منصور سر دغه اوسو شیرونه دی چې د ژوند د خلاصيږي اخیری خواهش بسوي د ژوند د خلاصيږي اخیری خواهش بسوي د دار په سر ولاړ دی وسړي خواهش بسوي مهرباني جی د ژوند د خلاصيږي اخیری خواهش بسوي د دار په سر ولاړ دی وسړي خواهش بسوي او چې ځان درنه بچ نکړو نور وس زمونږ څه دی چې ځان درنه بچ نکړو نور وس زمونږ څه دی ہتیاں چرا روان وی دی میری خواہش بسوی چیزان در نبچ نکڑو نور وز زمنگ سدے ہتیاں چرا روان وی دی میری خواہش بسوی مہربانی جی ڈیر مہربانی او یم پروت د بل پہ حکم گنی غواڑا مچستا شوے یم پروت د بل پہ حکم گنی غواڑا مچستا شوے لاسون چی خالی وی دی بنگڑی خواہش بسوی مہربانی جی ڈیر مہربانی یم پروت د بل پہ حکم گنی غواڑم چې ستا شوې لاسونه چې خالی وي د بنگړی خواهش بسوي او ارمان می پزړګی دی چې یو ځای شوې لر او بر ارمان می پزړګی دی چې یو ځای شوې لر او بر زمون خواهش خدا دی چې دې خواهش بسوي ډیر خیره ډیر خوش ډیر مهرباني ډیر مهرباني جی ډیر زاکر جان مننه شابه کاسا شابه تلګوت کله چې یاد دی پښکو هم نه راتلو پما بزور د نشو هم نه راتلو کله چې یاد دی بشپو هم نه راتلو پما بزور د نشو هم نه راتلو تا چې ودکړه مو د پاتې شو مال به خو په ګولو هم نه راتلو د غره نخترو به اهنګ نکو پکې بشور د مرغو هم نه راتلو هغه سړی را پسې اوس ارمان کړي چې خپت لو په جرګو هم نه راتلو مننه په داسې چا پسې مې مونځ کړی و ورله ایمان په توبو هم نه راتلو کئ د مینې انکاریو مزه خو بیا مې سود په پردو هم نه راتلو کئ د مینې انکاریو مزه خو بیا مې سود په پردو هم نه راتلو پتنګ رڼا ته مې بللی نه شو زما به اوس جوړی وو هم نه راتلو اکاس زړه مې صبر شوی داسې هغه راتلو په راتلو هم نه راتلو شیرین کاکا بس دو خبری سو شیرون خویات نہیں دیکھو بہرحال دا وقتون استڑی استڑی دا وقتون استڑی استڑی استا یادون استڑی استڑی مازیگر ہم داسی تیر شی مازیگر ہم داسی تیر شی ما خامون استڑی استڑی او چی نفرت پکی زی جوڑ کو چی نفرت پکی زی جوڑ کو زمون زرون استڑی استڑی افشار ہاں سر شہروں نے بات مخ کی ہوئی ہے مچھلی ارشاد جی بلکہ بے شک غزل نمک کے ببل غزل ہوئی شہر نے اڑوے ہمیں گناہ مداو چی ما دل تک شر نہ پرے خودو گناہ مداو چی ما دل تک شر نہ پرے خودو زکا دشمن میں پو وجود پوری سر نہ پرے خودو گناہ میں داو چی ما دل تک شر نہ پرے خودو زکا دشمن میں پو وجود پوری سر نہ پرے خودو زیر دم چی دماکا کی چرتوان لوزی زیر دم چی دماکا کی چرتوان لوزی ما خپل بچے زکا د کور نہ بہر نہ پرے خودو زیر دم چی دماکا کی چرتوان لوزی ما خپل بچے زکا د کور نہ بہر نہ پرے خودو زما پلاسو کی تل مال ٹوپک را کڑے زما پلاس کی چا دا سر نہ ہنر نہ پرے خودو او مختد چې ما که وطن پرې خو دې ډېر په مجبورۍ ابشاره په خپل خوخه می والله په خبر نه پرې خو دې خبر نه پرې او بل یو غزل بر سر شریک کوم چې کخپې می خلاصې دې خو زما سر نه خلاصې دو کخپې می خلاصې دې خو زما سر نه خلاصې دو زما د ستړي ژوند ستړي سفر نه خلاصې دو او ویل می زب ژوند شروع کوم د نوی سر نه ویل می زب ژوند شروع کوم د نوی سر نه پس زړه می د غمونو انبار غر نخلاصې دو
او په ډیره موده پس به د یو بل سره میلاو شو په ډیره موده پس به هم ستا شر نه خلاصېدو په ډیره موده پس به د یو بل سره میلاو شو په ډیره موده پس به هم ستا شر نه خلاصېدو او زه هم که غمونو ته کمزور ښکارېدم زه هم که غمونو ته کمزور ښکارېدم په هیڅ حال ترې زما د غریب ور زه هم که غمونو ته کمزور ښکارېدم په هیڅ حال ترې زما د غریب ور نه خلاصېدو او تر څو چې به زمونږ په کورونو کې ماتم و تر هغې به د دې خلکو اختر نه خلاصېدو تر څو چې به زمونږ په کورونو کې ماتم و تر هغې به د دې خلکو اختر نه خلاصېدو بلها پښتانه مړه شو هله امن شو ابشاره بلها پښتانه مړه شو هله امن شو ابشاره دا جنگ د مودو جنگ و دومره زر نه خلاصېدو ډېر مننه چې ستا سره په ژوند کې د چا خوښ نه وم جلاړم چې ستا سره په ژوند کې د چا خوښ نه وم جلاړم اوس تا نه په بیلتون کې د چا خوښ نه یم صاحبه چې ستا سره په ژوند کې د چا خوښ نه وم جلاړم اوس تا نه په بیلتون کې د چا خوښ نه یم صاحبه او د ستړي ژوند کیسې خوشحاله خلک کله اوري د ستړي ژوند کیسې خوشحاله خلک کله اوري یو درد یم په سکون کې د چا خوښ نه یم صاحبه د ستړي ژوند کیسې خوشحاله خلک کله اوري یو درد یم په سکون کې د چا خوښ نه یم صاحبه او اغیار ته ټول خواره واره خوښېږي پښتانه اغیار ته ټول خواره واره خوښېږي پښتانه لکه زلفې په تړون کې د چا خوښ نه یم صاحبه اغیار ته ټول خواره واره خوښېږي پښتانه لکه زلفې په تړون کې د چا خوښ نه یم صاحبه او دا ځکه مې تخمونه له دې ځمکې نه وباسي د فصل په زرغون کې د چا خوښ نه یم صاحبه دا ځکه مې تخمونه له دې ځمکې نه وباسي د فصل په زرغون کې د چا خوښ نه یم صاحبه او یو خالم چې د یار په تندې راغلم ملګرو یو خالم چې د یار په تندې راغلم ملګرو د حسن په قانون کې د چا خوښ نه یم صاحبه یو خالم چې د یار په تندې راغلم ملګرو د حسن په قانون کې د چا خوښ نه یم صاحبه او اخري شعر د چې د مرګ نه پس روپۍ دی مال نه راکې ذاکره زه ولې په ژوندون کې د چا خوښ نه یم صاحبه ډېره مهرباني جی ډېر ښه ته ښه دا خو زما مینه ده چې تش دې په لیدو سوزم دا خو زما مینه ده چې تش دې په لیدو سوزم بلسې چې د مخ سره نه کوم نقابې اوسېزم سترګې مې خوږ وې چې وخت لاس وې نو یا مانا په خوب کې جانان زړه وتښتونه او ستا د وتل لارو ته ګورم یا جانان ستا د ملک هیڅوک ناراضي نه یا زما د غرونو خلک خوښ وینو یا نه قبر جلوي نه لو ظلماته وینه او د کورا په خوا مې رنځور پروت دی نو که چا ور پرېښوم په دیدلې رغوم یا سر مې په خپل څنګل کېدنو یا خپل سپلې مې سر ته ډېر یخې دي نه کنه یا سر د سادل په لوټه کېدنو یا پردې وتل دی پکې نشته بالښتونه او زما دل وتل یارنو یا بالخ دشته که په خپل لاس کوې خوب نه او زما د لرې وتل یارنو یا چرته په خیال کې د رازم کیر دې کړه یا جانانا لاړې اسمان شوې نو اسمان چې ځمکې له راځي قیامت به وینه کنه